ژوند جوړ زروي چې منشي لا تقوا سره روخانه ژوند جوړ زروي چې منشي لا تقوا سره زاد اخرتي خو چې سب شل ما سره زاد اخرتي خو چې سب شل ما سره روخانه ژوند الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم درنو مینوالو د منار اسلامي رادیو په چپو کې را سره مل ملګرو د روخانه ژوند په خبرونه کې درته خراغ لاس وایو. په دې خبرونه کې مو د تل په څیر کوشش کړی دی چې په ژوندیو او په هغو مسایلو در سره وغږیږو چې د ټولنې ضرورت وي او دارنګې زموږ ژوند پې واقعي روخانه او بهترین ژوند کېدلی شي. د یو څه وخت نه مو را په دې خوا په دې خپرونه کې د تاسو سره شرعي هغه آداب او غوښتنې د تربیې هغه شریکې کړي دي چې موږ په ټولنه کې مکلفیت لرو که چېرته په دغه ارشاداتو لارښوونو باندې عمل وکړو موږ به یو سالمه ټولنه ولرو او هغه سالمه ټولنه به داسې ټولنه وي چې په هغې کې به د هر چا حقوق محفوظ وي، امن، اخوت او وروري به وي. نو په هغې کې مو مسؤلیتونه تقسیم کړي وو چې ټولنه اصلا جوړه ده د انسانانو نه، او هر انسان چې پیدا کیږي دا یو کور ته منسوب وي. پلار بلری، مور بلری، ورونه بلری، ټولنه کې به داسې نه وي لکه غیر اسلامي ټولنې چې هغه دې بې پلاره وي، بلکې مسلمانه ټولنه په همدې امتیاز لري چې هلته بچی پلار ته منسوبېږي، هلته بچی کورنۍ ته منسوبېږي. د دهریانو کمونستانو غوندې نه ده بې پلاره زندګي ده، زن زر زمین شریک دي، بس وها او حساب و کتاب ممنه نه، بلکې هر مسلمانه داسې یو کورنۍ ده، داسې یو ټولنه ده په دې کې هر کس منسوب دی یوې کورنۍ ته، او دغه کورنۍ په یو ټولنه کې قرار لري، او د دغې ټولنې افراد ټول مکلفیت لري چې د یو بل د تربیې او د اصلاح دپاره کوشش وکړي. د کورنۍ د مسؤلیت سره سره د مکتب، مسجد او مدرسې مسؤلیتونه دي چې دغه فرد چې نن ماشوم دی سبا د ټولنې یو فرد ګرځېږي، د هغه په تربیه کې صحیح وګرځېږي. نو مخکې مو بحث وکړو چې اسلام موږ ته حکم کوي چې د ټولنې افراد د یو بل دپاره ایماني مسؤلیتونه لري چې د هغې ایماني جذبات منظم کی، قوي کی، برابري کی. په کور کې بچی ته الله او رسول وښودل شي، د ایمان او د دین خبرې ورسره وشي، دغرنګې په مکتب او مدرسه کې، په جماعت کې ورته د الله دین، ایمانیات، د ایمان اصول او د ایمان مسائل وښودل شي. بیا د هغه د مشرانو مسؤلیت دی د اخلاقي په ایمانی تربیه پسې اخلاقي تربیه وه چې د اخلاق کنټرول کی، صحیح اسلامی اخلاق ورخي. بیا مسؤلیت دو د تربیه عقلی، او دغرنګې بیا مسؤلیت د تربیه نفسی، او دارنګې مسؤلیت په ټولنه کې د دغه ماشوم د اجتماعي تربیه، او دارنګې د ټولنې مسؤلیت په دې کې چې د هغه دې تربیه وکړی شي، هغه تربیه چې کومه سالمه تربیه ده اوس دا غټېږي چې کله غټ شو په هر انسان کې الله د تولد او تناسل په اساس شهوانی ماده یې خیره چې هغې ته علما وایي تربیه جنسی. دا چې کله زلمی شي نو ده ته مخکې د دې نه چې زلمی شي یو څه آداب متوجه دي، مخکې د دې نه چې د هغه مرحلې ته ورسیږي چې په هغې کې دا د ده جنسی غریزه، د ده جنسی قوت، د ده شهوانی قوت نمو کوي، د هغې نه مخکې د والدینو، د مربیینو یو مسؤلیت اسلام هغه څه کړی ګرځولی دی چې دغه شهوانی غریزه د ده په اسلامي اصولو باندې کنټرول شي، او هغه مسائل چې د دې غریزې مربوط دي د هغې د ابتدا نه خیال وساتل شي. او دا د ده په سن پورې تړلي مسائل په دې کې دي چې دا کله د مرحلې د دغه ته رسیږي د ماشوموالي د اووه کلنۍ نه لس کلنۍ پورې چې دې ته سن د تمیز وای، نو ده ته په دې رابطه کوم آداب متوجه دي. د دغې شهواني او جنسي غریزې د کنټرول په اساس دې ته به نه ګوري چې بچی مې لا زلمی نه دی،
بلکه اسلام د مقدس او مبین دین تعلیمات دتا د سند تمیز نه متوجی شوی دی. په دغه کې آداب د استیزان او آداب د نظر دی، او بیا د لسونه تر څوارلسو پورې کلونو عمر کې چې دا د مراهقت زندگی ده او دې کې مراهق کیږي، دلته دته نور آداب متوجی دي، او د څوارلس کلنۍ نه تر شپاړسو پورې چې بلوغ ته ورسیږي دته نور آداب متوجی کیږي، او دغه نګي بیا د بلوغ نه وروسته چې کله د ځواني شروع شي د نور آداب دي. دغه ټول آداب مونږ انشاءالله په خپلو خپرونو کې در سره ګرانو مینهوالو وطنوالو هیوادوالو مسلمانانو شریکوو. په دې کې به طبعا داسې مسائل راځي چې هغې کې به د دې ذکر کول به مونږ ضروري ګڼو چې تر څو مونږ په هغې باندې پوه شو، نو هغه به دې معنی نه وي چې دا به د بې حیایۍ دپاره وي، بلکې دا به د اصلاح دپاره وي. باید خپل اولاد ته متوجه اوسیږو. سړی چې اور اخلي د خپلې لمن نه اخلي، چې کله زموږ په ټولنه کې د دې مسائلو مخنیوی نه وي او خپل بچي همداسې بې تربیې رالوی کړو، نو هغې د فحشا او د منکراتو ښکار شي. د اسلامي شریعت د اسلام مقدس دین مونږ مربیین پلار او مور مشران استادان مکلف کړیو د بچی او د ماشوم چې دا د ټولنې یو فرد جوړیږي، سبا د هیواد واکمن جوړیږي، سبا د دې ملت مشر جوړیږي، سبا همدغه بچی د دې هیواد د پرمختلو دپاره یو ستن جوړیږي، یو پرزه جوړیږي. باید دا په اسلامي آدابو باندې پوی. اول مرحله آداب الاستیزان چې دا دته په وړوکوالي کې متوجه کیږي، د اجازت د داخلېدلو طلب، د اجازت بچی عادت کول په دې باندې، خپل کورنۍ په دې عادت کول چې د اسلام د مقدس دین تعلیماتو کې دا تعلیم مونږ لرا کړی شوی دی په صورت نور کې چې مونږ باید استیزان اجازه دا زده کړو چې څنګه کور ته داخل شو، څنګه د یو پلار و مور اتاق ته داخل شو، د ورور اتاق ته داخل شو، د بل مشر اتاق ته داخل شو. د دې لپاره په صورت نور اته پنځوستم نهه پنځوستم آیات کې فرمایي، دا نه ده چې دا بعضې ورونه وایي چې تاسې تشدد کوئ او تاسو زیاتی کوئ او دې خبرو ته څه ضرورت دی، دا اسی اشتباهات پیدا کوئ خلکو ته. نه، دا زمونږ خبرې نه دي، دا د اسلام د مقدس دین احکامات دي، قواعد دي، اصول دي، حدود دي، آداب دي، غوښتنې دي. که په دې باندې عمل وکړو ژوند به مو بهترین او روښانه ژوند نصیب شي. په اسلامي آدابو په تعمیل کې خیر دی، په اسلامي آدابو باندې خپل اولاد روزل په دې کې خیر دی. دې ته تشدد مو آیا، دې ته دینه فتنې پیدا کیږي، د دینه فسادونه پیدا کیږي، د دینه بچو ورورو بد اخلاقۍ طرف ته ځي. هغه که تا په داسې حالت کې ویني چې ته بربنډ یې، نو هغه سره دا تصور پیدا کیږي چې دا څه مسئله ده، دې طرف ته سوچ ځي. او چې کله تا د هغې خیال وساته، هغه دې په دې باندې پوه کړو او په خپله دین د دغې آدابو مراعت وکړو. دا نه چې خپلو بچو ته وې او په خپله دغه آداب مراعت کړو. مونږ بار بار خپلو خپرونو کې دا ویلي دي چې ګرانو مربیینو والدینو استادانو، اول عملی جامه کې هغه څه چې بچو ته ویوي خپلو شاګردانو ته باید چې په عملی جامه کې په تاسو کې و. دا چې ته هغه ته وې اجازه وغواړه او ته په خکر دروازه نه بیرته کې، دا چې ته هغه ته وې بې حیایي مې کوه ته په خپله بې حیایي کې، دا چې هغه ته وې چې ته لمن مه جګوه عورت پټکه او ته په خپله عورت ښکاره کې، بیا د دغې تربیې د عملی او د قولي تر منځ ټکر پیدا کیږي. چې که ټکر پیدا شو بیا هغه نه تنفیزیږي، هغه بې اهمیته شي. په کار دا ده چې مونږ په خپله د دې خیال وساتو، په عملي جامه کې په خپله عملي کو په کور کې، او د عملي کولو لپاره بچو ته لاره اواره کړو، هغې ته د دې وخت په وخت باندې ارشادات وکړو، هغې ته ښوونې وکړو، هغې له روزنه ورکړو، هغه په دې ټریننګ کړو چې بچیا دا د اسلام تعلیمات دي. الله فرمایي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، يا ايها الذين امنوا ليستاذنكم الذين ملكت ايمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاه الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيره ومن بعد صلاه العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض
كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم الآيات فدي آيات مباركو كي الله رب العالمين مؤمنان ومسلمانان تا أمر كي او پدی کی اصول د تربیه د کور پیش کئی اصول د تربیه د کور کیا غسی شیری اجازت تی د ماشومان او دا اطلاق کی گی دا لم یبلغ الحلم پا آغا بچو باندی چی دا سن د بلوغ نمخ کی دی مانا دا چی پا خواه با در آب پویی گی لکن نن سبا پا خواه با در چی پویی گی نو نن سبا خو دنیا دسی حد ترسی دلی دا چی دو کلن ماشومان پا دی خبرو پویی گی دا زنانو و دا مردانو دری کلن او دارنگی بیا داغی رواخل تر سوار لسو کالو پوری چه سن دا بلوغ تا دار رسیگی یا پینزل لسو کالو پوری دا مرحلا داغ چا دا پارا دا چه لم یبلغ الحلم نفرمای یا ایوها الذین آمنو اید ایمان والاو خطاب مومنانو تا کئی زکا پدی قوانینو با پابندی مومنان کئی پدی با عمل مومنان کئی لیستعزن کم لام دا تاکید خامخا اجازت دیو غواړي د تاسو نام په داخلي دلو کې تاسو ته هغه کسان ملکت ایمانکم چې تاسو خدمتګاران دي والذین لم یبلغوا الحلم او هغه بچان تاسو چې بلوغ ته نه دي رسیدلي منکم د تاسو نه دي ستا بچی دي ثلاث مرات دا اجازت دیو غواړي دری وخته دری حالاتو دی من قبل صلاة الفجر یو دا دی چې د سحر مانځنه مخکې دا غواړي چې ستا کمرې ته درشي باید اجازت وغواړي ولی ځکه دغه وخت کې هر سړی په خپله بستره باندې پروت دی اوده دی او د شپې طبیعي حالت دی اذان لا نه دی شوی نو په دې کې بچو ته اجازت نشته چې دا بې اجازته کمرو ته لاړ شي د خپلو مشرانو او په کورنۍ کې د هغه خلکو چې هغوی جدا جدا سره پراته دي په خپلو بسترو کې په خپلو کمرو کې وحین تضعون ثیابکم من الظهیره بل هغه وخت کې چې کله تاسو د ګرمۍ نه جامې ښکته کوي جامې لرې کوي ویباسئ د غرمې په وخت کې هغه وخت کې چون زندګي د صحابه کرامو داسې وه چې ډېر اسباب نه وو نو په ګرمۍ کې به هغوی خپلې جامې لرې کولې د غرمې په وخت کې چې کله به اوده کېدل نو دغه وخت هم د داسې حالاتو چې د کپړو د لرې کولو او هغه طبعاً لازمي وه چې جامې لرې کړي نو عورت به پکې ښکاري ومن بعد صلاة العشاء دریم وخت هغه دا دی چې د ماخوستن مانځنه وروسته چې کله ته خپل خوب کمرې ته لاړې او تا مثلا پردې دې کش کړې او ګروپ دې مړ کړ نو د دې نه وروسته به دته اجازه نشته چې دا په خپل سر بې استیزان او بې اجازې درشي ثلاث عورات لکم دا درې وختونه دي د پردې چې په دې کې د انسان پرده وکړي او دا وختونه دي د عورت د ښکاره کېدلو د دې درې وختونو علاوه لیس علیکم ولا علیهم جناح به څه ګناه نشته ولی طوافون علیکم بعضکم علی بعض دا خو تاسو باندې ډېر زی راځي درنه وځي وځي څو خدمت کوي څو پوښتنه کوي ماشومان دي هلکان دي ګرځي را ګرځي نو په باقي وختونو کې به بیا ته خپل خیال په خپله ساتي بې ځایه به نه کینی غلط به نه کینی او غلط به پاڅېږي نه د خپل باقي وختونو کې به ته خپل خیال په خپله ساتي دا نه چې په هغه باقي وختونو کې چې بیا څه کوي هغه کوه ثلاث عورات د دې درې وختونو علاوه نه دغه درې وختونو کې به بیا ته خیال ساتي داسې خیال به ساتي چې خپل عورت به نه ښکاره کې بې ځایه او دارنګي بې باکه به نه کینی بلکې د ځان خیال به ساتي کذلک یبین الله لکم الآیات والله علیم حکیم الله همدغه شانت دغه قوانین را نازلی ته تاسو دپاره او کته اعتراض کې نو د اعتراض حق نه لري الله پوهیږي په هر کار کې حکمت دی ستا د اعتراض حق نشته چې دا څنګه تنګ نظرې استئ تاسو چې دا خبرې کوئ اکثر خلک نن سبا مسلمانانو ته چې دا خبرې کې وایي داسې تنګ نظرې دی ولې ځکه د هغوی په کور کې هر څوک وځي نه وځي هغه نیکي که بد وي هر للو پنجو زموږ د استاد خبره ده د ده په کور کې آزاد دی او نه وځي نو هغه ته طبعا دا خبرې ناشنا دي چې اوس ته زما رکوټ یې ماشوم بچی دی او ته اوس په هغه باندې را باندې پرده کې زه څنګه په هغه باندې پرده وکړم ګوره الله وایي کذلک یبین الله لکم الآیات دغه شانتی که پتا خلګی که بد لګیږي زه به دا آیاتونه نازلوم او زه په دې باندې پوهېږم علیم یم او حکیم یم ته پې عمل وکړه مؤمنه ته د دې حکمتونه مه غواړه چې دې کې څه حکمت دی او دې کې څه حکمت او بیا فرمایي
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم كلا جد بچي زلمشو فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم بیا بر آغا خلقو پشان اجازت غواړي چې کوم مخ کې ذکر شو په صورت نور کې چې هغه پردي خلقو او هغه دپاره دا یاد راغی چې لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اهلها د یو چا کره ځي نو ته به په ټکټک او په سلام باندې ځي بیا ګوره زلمی او بالغه بچي ته دا جایز نه دی چې داخل د دروازې نه مغه په داسې شکل سره راشي چې دروازه په ښکار بیته کی نو دا خبرې زموږ په ټولنه کې ناشنا دي اوس که دا خبرې کوي خلکو ته ناشنا ښکاري ولې ځکه نه علماو مخکې پیش کړي دي او نه مسلمانانو په دې غوږ ګرولی دی چې دا سورت نور موږ ته سوی او دې سورت نور کې الله موږ ته کوم مسائل بیان کړي دي او د موږ نه څه غوښتي دي ځکه ناشنا دي د حیواناتو غوندې زندگی ده بس دروازه په ښکار بېته کوي هغه چې ته د ترکاری ترکاری به د نصب د نصب به وي او چېرته به د پیسې رګي فقط په نوم بې خپلي غر رانه به وځي اجازت به نه غواړي طبعا د هغه نظر به په حرامو لګېږي او د حرامو نه به آیسته نورو حرامو ته مسه که چېرته مونږ په دغې الهي قوانینو باندې چې په صورت نور کې د ټولنې د اصلاح دپاره ذکر کړي دي چې په هغې کې د انسان شهواني ماده کنټرول شوې ده د انسان شهواني غریزه کنټرول شوې ده ولې دا خو ملامته نه دی هر انسان شیطان لري شهواني غریزه لري په طبیعت سره هغه د دې پوره کول غواړي دا د انسان کې داسې پرته ده لکه څنګه چې د خوراک او څښاک د ضرورتونه دي چې څنګه انسان خوراک او څښاک ته ضرورت لري دغه شانتې شهواني غریزه هغه لري د تولد تناسل په اساس باندې الله هغه کې ایښې ده هغه د ده همداسې غوښتنه لري لکه څنګه چې نفس د خوراک او د څښاک غوښتنه کوي دغه کله رابیدارېږي کله چې د هغې اسباب پیدا شي کله شیطان د هغې اسباب په کور کې پیدا کی بیا کوشش کوي چې دغه شهواني غریزه پیدا کی تاسو به ګران اورېدونکو خبر استئ چې په دې وختونو کې اکثریت اوري به چې د محارمو سره زنا کوي مثلا اوري به چې ماما د خورزې سره کړی ده تره د وریرې سره دارنګې ورور د خور سره او دغه رنګې نورو محارمو سره ولې دا زناګانې کیږي ولې ځکه چې مونږ د شهواني غریزې نه چې دا د انسان فطرت دی هغه زمون صحیح نه ده تربیه شوی اصلاح نه ده شوی د استئذان او د اجازت دغه مسائل نه دي تطبیق شوی ګډه ګډېله کې زندگی ده او دا طبیعي خبره ده چې څنګه انسان د هغه د خوراک او څښاک دپاره د هغه طبیعت کېږي اشتیا کېږي دغه شانتي د هغه شهواني غریزه ده دا دې څوک نه وایي چې دا خبرې نشته او دا خبرې اسې خبرې نه دا د قرآن کریم خبرې دي په دې کې مونږ باید کلکه د اولاد تربیه څارنه روزنه وکړو او بیا په نن سبا وخت کې چې د انټرنیټ زمانه ده نن سبا وخت کې چې د تلویزیون زمانه ده نن سبا چې د فحاشي او د عریانۍ درجه نهایت ته رسېدلې ده بازارونه مو د دې نه ډک دي او دغه رنګې مکتبونه دفترونه مو د دې نه ډک دي فحاشي ده عریانۍ ده اختلاط دی نو په دې کې که مونږ د خپل اولاد د خپل کورنۍ د خپلو زنانو د خپلو بچیانو د خپلو لورګانو واقعي سالمه تربیه ونکړو او د دوی دغه جنسي غریزه په اسلامي اصولو باندې کنټرول نکړو نو د ډېرې لویې بدبختۍ او فساد سره به زموږ ټولنه مخ شي بلکې داسې حالت به راشي چې د خپلو محرماتو سره به مونږ بې زنا کوو د خپلو محرماتو نه به هم مونږ بیا دریغ نه کوو ځکه مونږ به شرعي اصول نه یو مراد کړي دغه درې وختونه چې دای حساس وګرځول او باقی اجازه ورکړه ولی ځکه په دې درې اوقاتو کې انسان ضرورت لري د دې چې عورت ښکاره کړي نو مونږ له پکار ده چې خپل اولاد ته د دې تربیه ورکو دغه اصول او ادب ورته وخیو چې بچیا چې په دغه عمر کې چې ته پوهېږي چې دا د سن د تمیز کې دی په دې خبرو باندې پوهېږي هغه ته وایي چې بچیا په دې وخت کې ته چې راځي نو باید ټک ټک وکړي اول خو ته خپل احتیاط وکړه دروازه په ځان پسې بنده کا پردې واچوه کښې کا ځان محفوظ کا وایي ځان ساته ګاونډي ته مو یو چغل یې او بیا چې کله هغې نه وروسته شي نو بچي ته تربیه ورکا چې بچیا په دې درې وختونو کې د مثلا پلار کوټې ته مزه د ورور کوټې ته مزه پلاني ځای ته مزه دا بې اجازه تک بنه کې دا ولې هغه په دې نه پوهېږي خو هغه یو فکر د تان سره اخلي بیا د تانه پوښتنه کوي چې پلاره ولې نو ته به ورته داسې ووې چې دا د اسلام د غوښتنو نه دي
دا د اسلامي تربیه د اصول نه دي چې بچي په دې درې وختونو کې چرته دي نه ستاب پر دې عورت باندې سترګې ولګيږي هغه به عورت او پیژنې یا به نه او پیژنې تباغه ته د عورت وضاحتو کې ځکه ته خپل هغه پیژنې کنه چې دا عورت دې دغه تکتل حتی د مورم ناروا دي د خورم ناروا دي دا هغه سړي چې هغه شریعت بند کړی دي ستا خپل عورت بچي داده دادی په منځ کې دی او دادی د منځنه بهر دی باید مونږ عورت او پیژنو په منځ کې عورت د نرسې شې دی د خځې شې دی دغه چې نن سبا زنانه خپل بدنونه پر منډي هغه اصلا عورت نه پیژني چې عورت هغه فکر دا کوي چې په خاطر د خاص غلیزه عورت دی نه زنانه ټول بدن عورت دی باید دا پټ کی مګر لاس خپې او دارنګ مخ په بعضی حالاتو کې په کور کې نو دا خیره په تفصیل شته سوره نور درسونه سوره ترجمه دا واخلي په کور کې اغا چالان کی خپل بچو ته خپل اولادونو ته واوروي سوره نور عائشه رضی الله عنها فرمای ويعلموا نساءكم سوره النور په خپل کورنۍ کې خپل بچو ته زنانه ته سوره نور وخیوي سوره نور سوره احزاب دا اغه سورتونه دي چې په دې کې کورنۍ نظام زمونږه اغه واضحه تور سره اصلاح شوی دی او دغه اصول بیان شوی بیا چې کله وې زاب بلغ الاطفال منكم الحلم اغه بچي چې بلوغ ته ورسېدل اغه لورګانی اغه زامن چې بلوغ ته ورسېدل اسلامي آداب اغه په دې مسله کې دته متوجي دادی چې دا به د سي اجازه تخلي لیکل پردې وو ولی زکه چې اغه وزلمیش اغه شهوانی قوه او چته شو داغه شهوانی قوه په بدن کې وګرځیدله داغه په رګ رګ کې پرته ده نو په کار داده چې د دې صد زرایع د سي بند کا چې اغه سبب د فساد نشي دا چې سبب په فساد کې واقع کیږي سبا په ناروا کې واقع کیږي نن دا غي اسباب بنتا وې د کمی کړکې نه چې هوا درازي علاج داده چې هغه کړکې بند کا هوا نشي بندولې هغه کړکې بند اسباب بند کا هغه اسباب کور ته مراول چې هغه سبب د بیحایي دي سبب د فحشا دي چې هغه سره سبا ته ستاسو بچو کې بد اخلاقی دا چې زمونږ بچي مشران زمونږ کورنۍ اوس په دې عمل نه کوي زمونږ په کورونو کې دا شی نشته نو دا د دې معنی نه شو چې د اسلام دین کې دا نشته بلکې په مربیینو باندې لازم ده چې د قران کریم آداب خپل بچو ته وخی او خپل بچی مرحله دار یوې مرحله نه بلې مرحله ته پتو سره په دې باندې آگاه کی ولی چې دې کې ښه اخلاق را پیدا شي دې کې د دې شخصیت اسلامي شخصیت جوړ شي دم نه چې ګډیږي او یای د ډمانو غوند خپل ځان برابر کړی دی یای د کافر غوند خپل شکل برابر کړی دی او خپل یختان داسې برابر کړی لکه د کافر غوند مونږ بچیو زمونږ اجتماع ده زمونږ ټولنه ده زمونږ ټولنه اسلامي ټولنه ده هغه ټولنه چې الهي احکام باندې جوړه ده رب العالمین مونږ ته ارشادات داغه پرابطه بیان کړی دي هر حالت سره مونږ د پاره د اسلام هغه آداب متوجی دي د اسلام قوانین راته متوجی دي نو کله چې مونږ پرې باندې عمل وکړو اوله قاعده څه شوه بچو ته وختونه خودل په دې وختونو کې احتیاط دویم هغه بچی چې زلمی شي هغه باید احتیاط وکړي پر داخلیدلو کې کور ته دا ردود خبرې نه دي دا د اشتباهاتو خبرې نه دي چې چا په چا اشتباه دا ورته وینا دا دین دی لکه څنګه چې الله یقیم الصلاة و اتو الزکات د څه توجه ولی هغه تم امر دی دلته امر دی هلته وایي مونځ وکړه روژه دلته وایي چې پرده وکړه د پردې لپاره څه دي بې اجازه ته د چا کور ته مځه بې اجازه ته د چا اتاق ته مځه په خپل وختونو کې هغه بچی چې هغه بلوغ ته نه دی رسیدلی هغه ته تربیه ورکا ولی ځکه کدر کوټوال نه دی په دغه شیزونو باندې عادت شي په بی حیاي باندې هغه په خپل بی حیاي دیم ادب د اسلامي آدابونه هغه د نظر او د کتو دی خپل نظر باید کنټرول او دا د ډیرو مهمو قضایاو نه دی چې مربیین مور پلار او دارنګ علما معلمین د مکتب استادان په دې باندې تمرکز وکړي اهتمام پی وکړي پل اولاد تمیز په سن کې په دې باندې عادت کې او ادب د نظر ورته وخی چې کوم نظر ورته حلال دی کوم ورته حرام دی تر څو چې سبب د بدی او د فحشان شي ځکه نظر څه شي دی دا برید او دا خانه د نقل کولو د فحش شي د شیطان اولینا د بی حای دروازه چې خلاصي هغه نظر خلاص ولی ځکه نظر ډایرکت د زړه سره تعلق لري حرام قتل د دې نه مصیبت پیدا کی دغه استیزان اجازت هم د حرامو کتلو د بندیز د پاره مخکې چې تیر شد ادب دا چې بچې به
به اجازه ته نه داخليږي. وجه دا ده چې د حرام او غلط نظر چرته ونه لګي. د ټول کورنی نظام اصلاح په دې ده چې انسان د خپل نظر صحیح استعمال په خپل کور کې ماحول کې د ګاونډي کور ته د کوڅه کې په سړک کې د خپل نظر کنټرول دا د ټولو محارم محارم جائز جائز بے محرمات دا علماء تقسیم کری دی دری تقسیمت اول اغا محرمات دی سبب دا نسب سر دی او اغا او زنان دی. اللہ فرمائے سورت نساء درشتم آیات کی حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت حرام شويري بتاسو باندي ستاسي ميندي ستاسي لرغاني ستاسي خويندي ستاسي عمي أو ستاسي خالي أو ستاسي وريري أو ستاسي خرزي دا او قسمة زنانا دا دا نسب بواسطباني پا انسان حرامي په حرمت ابدی سره. دویم قسم محرمات په سبب د مساهرت سره دي چې هغه څلور قسمه زنانه دي. یو د پلار ښځه مېره ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء دا حرامه ده. دویم د بچی ښځه وحلائل ابنائکم الذین من اسلابکم او دریم خواخی ام الزوجه و امهات نسائکم خواخی دا حرامه ده. او څلورم هغه جنۍ چې هغه د هغه زنانه نه ستا کور ته راغلې ده چې هغه د هغې د مور سره تا نکاح شوې ده. مور دې وله واده کړې ده چې هغې ته پرکټۍ او ربیبه وایي. وربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بهن یوه کونډه ده ودې کړه واده دې کړه او د هغې هغه لور ده نو هغه په تا حرامه شو. د پای کې مسله دا ده چې لور سره په مجرد عقد باندې مور حرامیږي او د مور سره په مجرد عقد به لور نه حرامیږي تر څو چې د مور سره واده ونشي او دخول ونشي نو لوری پتا نه ده حرامه. خو چې کله مور سره واده وشو او هغه سره یو زیواله راغی بس دغه لور بیا پتا حرامه شو دې ته پرکته. او دریم نمبر محرمات هغه په سبب د رضا سره چې د کی مساله پکې راشي. و امهاتکم اللاتی ارزعنکم و اخواتکم من الرضاع رضای مور رضای خور او دغه رنګي بیا رضای عما او خاله او دارنګي هغه چې په نسب سره حرام دي مخکې ذکر شو. او حدیث کې نبی علیه السلام فرمای د مسلم شریف حدیث ته یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب هغه زنانه پر رضاعت سره حرام دي چې کمی په نسب سره حرام. یوازې رضای خور او مور نه ده ګوره پر رضای کې ټول هغه محرمات را شریکیږي چې کوم مخکې په نسب کې وو واړه ذکر شو دې مسلې ته. او یا دغه د مساهرت پر رضای کې دا مسائل د نسب نه چې کوم مور خور لور عما خاله وریره خورزه حرام دي داغی نظیر او مثل دا پر رضا کے رضائی مور رضائی خور رضائی لور رضائی اما رضائی خالہ رضائی وریرا رضائی خورزہ ٹول پکرا سے ددی محرمات او پیجندلو کے ہدب مسرے ہدب بو دادی چھ کلا تم محرمات او پیجنی نبیا تا تا دا آسان چھ چھ دیتا اس زما قتل جائز دی او دیتا زما قتل نہ دی جائز بے دی محرمات کی داغی کم زیتا قتل جائز دی دا غی بدن ته ګوره ټول بدن ته کتلې نشي دا نه چې داستا مور دا او خور دا او خورزه دا او ریره دا ته بدن ته وګوري یا محاسن ته وګوري یا هغه په داسې جامو کې ګرځي راګرځي چې دا غی بدن ښکاری او ته وګوري دا حرام مطلق دی ګوره ابو جواب به غیرت ته ګورونو کې دا خو هغه دا وجه ده چې پلار به غیرت نه استه ورور به غیرت نه استه او لوري او خوري او دارنګي نور محرمات په بے حیايي کې ګرځي دا غی د بدن اندام ښکاری بدن اخکاری اندام اخکاری او دا ورته هیڅ نه وای هیڅ اسلامي غیرت پښتني غیرت دا غی نه راوچتيږي چې هغه ته وچې د تر سر شکل ګرځي په دې کورونو کې دسي حالت چې سترګې ورته قتل کیږي نه یو حیادار سړي سترګې هغه نه غواړي چې هغه ته وګوري یو حیادار سړي سترګې د هغه نه حیا کوي چې هغه ته وګوري خو پلار او ورور او بل غیرتی بناستي برید بتاوي چې زبس غیرتی ما پښتوني ما خو د کور حالت ته بنګوري چې په کور کې څه حالت دا سرنګ پختو دا سرنګ غیرت دی دا سرنګ ایمان دی چې تنا سیستان انګور ګرځي هغه په دسي جامو کې ګرځي چې هغه ته دا هغه ته قتل حرام دي سترګې ورته نشي کېدل او څه څه نه وي ستا لور ګرځي ستا وريره ګرځي ستا خورزه ګرځي څه شلو هغه ستا شي غیرتونه دلته هدف د محرماتو د پیژندلو نه هغه دا دی چې ته خپل او پردي او پیژنې
بیا په خپل او پردو پیژندلو کې دا او پیژنې چې هغه ته قتلو کې قتل هغه ته جایز دی مطلق او هغه ته نه دی جایز. بیا چې کوم ته جایز دی کوم ځای ته قتل جایز، نو هغه نارینه چې هغه خپلو محارمو ته ګوري کوم ځای ته به ګوري؟ کتاب قرآن و سنت نه دا ثابت دی چې هغه د هغې مثلا لاسونه قدمونه مخ سر دې ته کتلی شي، هغه سیزونو ته ده ته کتل حرام دی چې کوم هغه په زنانه باندې د هغې پټول لازم، لکه مثلا د هغې اندام سینه د هغې خیټه د هغې ورون د هغې پنډۍ د هغې شا دا دې ته کتلی بیا نه شي، دا ناروا ده. ځکه قرآن کریم په دې باندې گواه دی، سورت نور کې الله رب العالمین فرمایي او دېرشم آیات کې زنانه وته ادب ورخي، ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن او ابائهن او اباء بعولتهن او ابنائهن او ابناء بعولتهن او اخوانهن او بني اخوانهن او بني اخواتهن. جائز دي دي زنانه او د پاره چې ښکاره کی زینت د زینت، زینت د زینت هغه چې د دې ښکاره کیږي په عادي لحاظ سره، لکه مخ شو غړی شو لاسونه او قدمونه شو، مگر خپل خاوندان خاوند خو خاوند دی داغه نه اس پرده نشته، باقی خپل پلار د خاوند پلار، خپل بچه د خاوند بچه، خپل رونه خپل رونه خپل خورینه. ورا دا بعضی خلک په دې کې خطا کوي چې دا زما خورې دی او دا زما وراره دی، د دې نه به ستر نه کوي، نه هغې نه ستر کیږي. دا دلته اخوانهن د دې خپل رونه دي، د میړه ورونه نه، د میړه ورور ته هم وایي او هغه ته حدیث کې مرګ ویلی شوی. بنی اخوانهن د دې وریرونه دي، ستا وریرونه نه دي، او بنی اخواتهن د دې خورینه دي، ستا خورینه نه دي. ګوره په دې کې فرق دی، د نر د میړه ورور د میړه وراره د میړه خورې دا نه دي پکې، دا پردي دي. د دې خپل خورینه خپل وریرونه بنزي پلار خسر دغه خلق دی ته هغه زینه ښودلی شي چې کوم هغه ظاهرا عادت ښکاروي. دغه آیات د سورة نور په دې باندې دلیل دی. حدیث کې راځي، د ابو داود حدیث دی چې سهله بنت سهیل وایي یو ورځ رسول الله سم ته وویل چې یا رسول الله کنا نرى سالما ولدا، سالم زمونږ غلام و مونږ بچی په سترګو ته کتلی. کان یاوی معیا و ما ابي حذیفه فی بیت واحد، ابا مونږ سره پاتې کیدو او زما خاوند سره په یو کوټه کې. و یرانی فضلا، او زه به لیدلم بی حجاب په هغه جامو کې چې هغه باری کوي. نو الله قرآن کریم کې دغه آیاتونه د پردې نازل کړه، نو د دې سره څه وکړو؟ نو نبی علیه الصلاة والسلام هغې ته وویل، یو خاص حکم یې ورته ورکړه چې دا د هغې پورې علما وایي خاص دی چې تا هغه له پنځه ځلې تی ورکړه نو دا به ستا بچی وګرځي. نو چې کله بچی وګرځېدو بیا جایز دی چې دا د تا نه هغه ځایونه ویني چې کوم ځایونه عادتا ښکاري. نو د اسلام مقدس دین محارمو ته نظر نه دی جایز کړی، هغه ځایونو ته چې هغه په زنانو باندې د هغې پټول لازم دي، بلکه هغه ته جایز کړی چې هغې ته نظر قتل ضرورت دی، نه پټیږي او هغې سره انسان عادي وي، لکه عادتا زنانه هغه ښکاره کوي، نو په هغې کې څه فتنه نشته. نو د دې وجه نه شریعت احتیاط کړی دی په دې باره کې چې خپلو محارمو تمام فقط هغه ځایونو ته د ګوري چې کوم ځایونه هغې نه عادتا ښکاره دي، مخې دی، لاسونه دي، قبې دي، سر یختان دي، ځکه هغه عادتا ته ښکاري. او هغه دا نه دی چې د هغې ته دې ټول بدن ښکاره کړي، هغې ته دې مټې لوڅې کړي، هغې ته دې اندام ښکاره کړي، هغې ته دې پنډۍ ورنونه ښکاره کړي، نه. علما لیکي چې په نارینه محرم باندې چې کله مراحق شي او بلوغ ته ورسیږي حرام دي ان یرا احد محارمه من النساء، چې هغه یو د محارمو خپلو ته د زنانو نه وګوري په داسې حال کې چې هغې لنډې جامې اچولي یا د خنګورو نه بره پنډۍ یا ورنونه ښکاري یا یې داسې جامه اچولي چې د هغې بدن پکې ښکاري، او دغه رنګې په زنانو د کور باندې حرام دي چې هغې د خپلو محارمو نارینهو که هغې زوی دی که ورورې دی که پلارې دی هغه ځایونو ته وګوري چې کوم ځایونه لیدل د هغې دپاره ناروا دي. الله فرمایي تلک حدود الله فلا تعتدوها، دا چې کوم بیانېږي دا د الله حدود دي، پولې دي، د دې نه تجاوز مه کوئ، په دې لوبې مه کوئ، دې ته د سخت دریزي مه ووایئ، بلکې دا عملي کوي آهسته آهسته. ومن يتعد حدود الله فاولئک، ان شاء الله پر روانه خپرونو کې به بیا د نظر په رابطه باندې تفصیلي بحث وکړو، کم نظر په اسلام کې جایز دی او کم نظر هغه ناروا دی، او
په کوم شکل باندې سړی خپل نظر کنټرول کړي، ادب د نظر دا به انشاء الله تفصیلي په روانه خپرونه کې نظر الرجل الى الرجل ونظر المرأة الى المرأة دا به ټول په دې کې انشاء الله مونږ ذکر کوو. را سره پاتې شي پرونې مو په همیشنۍ طور سره مسلسل واورئ تر څو چې دغه مهمه موضوع په دې باندې مونږ کورنۍ پوه شو او د عملي کولو کوشش وکړو او یو روښانه او بهترین او په اسلام باندې بنا زندگی او ژوند مناسب شي. که چېرته را سره پکې همیش پاتې شي خپرونه کې او همیش زمونږ خپرونه دا خپرونه چې د روښانه ژوند په نامه باندې مونږ پیش کوو را سره تعقیب کوي، امید دی چې د ډېر هغه حقایقو نه به خبر شي چې کوم زمونږ د اسلام د دین غوښتنې دي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. Yeah.